د سانتیاګو د تاریخ ښوونکي تیمتی وایي کینیان کریسټ په اکاډمۍ کې زده کوونکي وروسته له هغه لاس په کار شول چې په افغانستان کې په 2020 کال کې طالبان واکمن شول او د نجونو پر زده کړې بندیز ولګاوه. کله چې نجونو زیاتې مرستې ته اړتیا درلودله، زما زده کوونکو ما ته وړاندیز وکړ چې راځئ چې څومره مرسته کولی شو په هماغه اندازه مرسته وکړو. د دې مرستې موخه د نجونو سره د دوی د زده کړو دوام او که وکړی شو پای ته رسول دي. د دې ښوونځي زده کوونکو د کالیفورنیا په وخت ماښام مهال چې په افغانستان کې سهار وي د افغانستان نجونو ته تدریس پیل کړ. نن د دغې ښوونځي یوې زده کوونکې اورا خسروي زده کوونکو ته د جغرافیې درس ورکوي. جغرافیه یو داسې ګډ ارتباط دی چې موږ او تاسې له یو بل سره وصلوي. موږ د وخت په تیریدو ټول د ځمکې په کره کې د بیلابیلو برخو حرکتونه او تغییرات ګورو او تجربه کوو. نو له دې امله زموږ په فکر دا جغرافیه به هغه سی وي چې موږ او تاسې له یو بل سره وصلوي. دا هغه باور اړیکه ده چې افغان نجونې د زده کړو له دې مرکز سره وصلوي. موږ منلی چې د افغان نجونو نومونه به نه افشا کوو. موږ دا هم منلی چې د دې لپاره چې طالبان یې په نښه نه کړي، موږ د دغو افغان نجونو مخونه وپټ کړو. کله چې طالبان واک ته ورسېدل، نو موږ یې له ښوونځیو منع کړو. موږ ښوونځیو ته نه ځو، مګر ځینې جنکۍ چې ښوونځیو ته ولاړې، طالبانو هغه په نښه کړې. د زده کړو د مرکز ښوونکي وایي چې هغه خپل کار ته د دوام ورکولو هوډ لري. زه قوي باور لرم چې څوک خپل کار پر درست ډول کوي په اوتومات ډول ښه راتلونکی لري. زما اراده دا ده چې د سرطان په برخه کې څېړنې وکړم او انشاءالله یوه ورځ به زه د طبابت په برخه کې د لوړو زده کړو دپاره بهر ته ولاړه شم. زده کوونکو د خپل هنر او شاعري پروژې شریکې کړي دي. دوی خپل دغه هنري آثار د دې لپاره چې په افغانستان کې د خلکو لپاره $10,000 راټول کړي وپلورل. د ښوونې دغه ټولګۍ په برېښنایي بڼه تر هانګ کانګ او د امریکا د ماساچوسټس، کنټکی او جورجیا ایالتونو ته غځېدلې ده. رڼا دورانی غورزنګ، د امریکا غږ، واشنګټن.